السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومن كنت جور وقفاش خوش على بلد نون الشيخ بيا اوفو ما شامد اللي هو الشيخ تسمي فارغي بيا نو ما او داي قرزة دالي سيكي مسروبي بيا نو مسروبي نون مي بيا يو واتر بارك وقورا بيق شاني را خستي دي سويمينج بول دفارة سويمينج دفارة شيخ سليري دي كان زيري زي سلويش نتا ليري دي پترين كي بدو هاو پترين يو چين دو چين يو چين دي هرا تاسه پبشو راك ناس يا يو چين هنا سواي خلاص كيرو ها سلا پا نیم ساعت كي بوارا سير نیم ساعت كي بوارا سير وس دري بجي دري نیم بجو سا بوارا سير نا وس باچه بلار سلطان سا شبیانو وقت نیسی سلو نیم بجو تر سيرو ها سيدي انشاءالله نو بسم الله بس ټوب کې ولاړی بس ته انتظار کوم 120 بس په تر سوتاله رسی هغه بیا په ترین کې زه تر خپل ځای خداس موټر دی الله درکې و انشاء الله قسم نو غواړی دا څه په یخ کې بچیش کې کباران در باندې دا به تر پورته کوایس او دا د نن چې شو دا کوم موټر دی W5 سیریز دا بی ام دبليو ما دا خان ما چل فراری و اوکې آه سبا دراشتې نن سمارٹ ٹرین څنګه مړ مړ را روان دی د لاسې نه کې تکلیف کوي د درون داسې کې ایر خواته اشتفانه دی اوس نو را شکور دا نوې لاين جوړ شوی دی د الیزابتا وا دا ټرین هم نوې دی دا ټرین دا ماچې داسې نوې نه مرزا وا نور پرې نه دا سانا امرا سر چمن دیکھی لگو ہے دا کومن چلا یا ما بل کان نہ ہاں دا یو لے ونے مخت ناس تی بیا میوزک تا لکڑی راز دے کو لاس تی شوٹ جوڑ دے سافٹ ویس کو کنے لاس ہے مایا تا لکڑی ونے I'm going to watch it.
لندن فال لاج بس باش يوفلا بو شانتي داتو وبو خدار الناس كنا راكنين باي راجل وبا هاد شي صح باش نشوف غاك بوصل لامو بكادي تشيت شو بيالته باغا مخا مخ ستورتا بوار دبزا مالي زنا غاك ستور دي وسانك دي تر British Airline That's Central London, do you know what? That's Buckingham Palace area. That's Central London for the Queen of Palace Center. What's not the King, sir? The King of Palace Center. What's the Delta Watson? What do you think? Why? That's the balloon, you know, that you bought a lot of pounds. You bought a lot of pounds, but... What's the name of the balloon? What's the name of the balloon? I bought a lot of pounds. I bought a lot of pounds. Allah. Dana wa shirib da koru makhta biya khala gara tuli PTI Pakistan Tehreek ده نواز شریف کور دی نواز شریف د پاکستان ایکس دغه او شه هغه یو شو ها دغه د کور مخ ته راټول عمران خان دغه غواړي د چشته یو چش هاوس دی ایون فیلد واټ ز دټ مین دا د نواز شریف کور Bana tüm nara bu aşık. Şu nara var mı? Çoğur, çoğur. Rezalem ne tıratı var abi? Dağdi, dey, dey pijini. Dağ, şeyan. Ali.
Okay, we're protesting for Imran Khan, to stand with Imran Khan, and we will continue protesting. Imran Khan is our hope, and he's thinking about our future. That's why we're going to stand for him, for our future. ورختا شي دي صاحب بند نيولي بيريز دا قد بيريز مر به وقت ما ضرور سولار بسوا كل ما لابو مر سخت دا دي صرخ خلاص دي وين وای عمران خان دی پرائم منسٹر سی دا پاکستان پرائم منسٹر نو اغه وو بیا نواز شریف راولار سو گیم ورته جوړ کی اغه ولاړ کی وای دا غلاوی کړی د کیسا کړی د بندي وو بندي کی اوس دا شیان علی چې دی د لید نواز شریف په فازه کې هغه پورته کی وای ناک می دم کړ راکا او قزابوی نواز شریف وای غلطه عمران خان مې نار وخت را خلک ورته راټول کړی د د کور مخته دینو بندیدی دا کوم کوم دی سره عمران خان خو بیرته لا شنو وځي د لیدی یا غ پاکستان کې دی دا ما سپورټران دي د عمران خان د خلک کور مختره تا ولر د کور مختره ولر خو بیا هم فضا بیر خو پات تر ورسې د اوس به شیخ دا مې پراته ډیسکرایب نه شه د کوم ځای شروع کوو شیخ مور چې ولر د ورو شو مچیر ولاړ مور دا پاک ګور مور په دا پاک ولاړ دی دوه بوله خامات نه یست دا یو مو سره وس اچ نه ځنه نه مو ز اصلي زای با چې نو څه چیرې نه خو یو دنیا پاس دی دا چې در څه دی سبا دا مار دی په شو دا دې ما به کی بلډینګ څه دا بو ته بس لاړ څه دی دا با کسر کې اسو یم پولم دی خاطر تمن پولم دغه اټ بلډینګ نه ا شهره ما زه وګوره اکشن یې واخلم په تاسو نه بواخو نور کده سیشن دی بل بلا دی دا د کوین زاید دلته د جیم میموریل زاید اها د کوین کارلاین دا د باکینګهام پالیس درازې دی تاسو له کوین ریزبت گیټ بل دا نور کده نه کوم کوم شام شته پالیس پالیس وګوره درځنه چوات پیالي داوا دی د لیډر غټ دای دی تبلیغ کی دا کافران مسلمانی اوس هم ورته ولاړ دی تقریر شروع دی شیخ ورته ته میټینګ سره وای دی ولاړ بیا به مور ما تا دی دی او شیخ ورته دا کافران دا بو مسلمانانی ته دی اواز شروع دی اگر دا عرب دی چی دعوت کن تر طول مشهور ما آقا یو علی دعوة اگر رازی وصل دا اگر دا کمری دا اگر دا پارا ولاد دی وصلور خلق هم پارا لکی مسلمانان قل انا صلاتی و نسکی و محیایا ومماتي لله رب العالمين لا شريك له الله أكبر الله ما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة
نعم توحيد الله سبحانه وتعالى الله أكبر. قال ابن القيم لماذا الشرك أشد ذنبا؟ لأن الشرك أنت تقول لله أنت لك صفة خاصة بك وأنا الإنسان الدائم أقول لك لا ليس خاصة بك أعطيها لشخص ثاني، هذا كأنك تقل من الله. نعم تحدى أجل ذلك الشرك إن الله لا يغفر أي شيء. لا كواذب بسال كل رزق من رزق هذا. كنال تبي أوارس إذا تبلغه. دل به نور سر را چون زما رب دل به نور سر را ټول كما خاص سو قوت ولا And they were related. Who baptized you? Who baptized Jesus? So why is it in the Gospel of John? John the Baptist says three times, I do not know this man who's coming. I do not know this man who's coming. Excellent question. Yes. It gets worse. Excellent question. It gets worse. John the Baptist is saying, I do not know Jesus. This man who's coming to put them on the Where is your God? Where is your God? But they were born. They were separated. Did John the Baptist baptize Jesus? Your God. Did, so John the Baptist baptized God. Yeah, and what did he say when he baptized Jesus? That's why. What did he say? What did he say, brother? What did John the Baptist say when he baptized Jesus? Excellent. And at that time, was he the three in one? And if he was the three in one, look, what? If he was the three in one, Jesus has been baptized as a three in one. But what happens? Wait. The Holy Ghost comes in from the cloud, and then he hears the voice of God. That's five in one. Right there. Five in one. Five in one, brother. Don't lie. I was a Catholic. I know this book quite well. Yeah. Become a Muslim, brother. Become a Muslim. Become a Muslim. You can't. You can't. You're wiped out there, right there. And then what did Jesus do? Jesus knew John the Baptist was going to be executed. And what did Jesus do? He walked away and left him. That's in your book. That's it, man. Jesus never sinned. That's one of the biggest sins you could commit. Not looking after your blood tie. Let me tell you why. Jesus lead John the Baptist to die? Yes, he did. Let me tell you why. Come and leave yourself. مسلمان سوی و خدا مسلمانان پر خواهد بیرت تبلیغ سوی دی دعوت دون شروع دی دمور سخبل کار پا دی دمور با کم مقصد شروع خلی مر بس خبل میلا کول پس منی پسرم راست دیمو گور
رام الله ده ستاند والد ولا دي ده پر تپکار راس رام الله ام مولوي صاحب دي پچ مولوي صاحب چراغ ده ده تر باغ سوال جواب جيش اكرم الله الله مرتير ذو لا درزان هم شو الشيخ هذا تشيش دي بخوا لا ندري كلني هذا بخواني بوليس ستيشن هو شو هذا بوليس ستيشن هو بخواني هو داس بوليوود فيلم كجي دلدي اندوان بوليس ستيشن داس نوان ويزا مخا بلكل هو هذا نو دا خود دغو تشيش هو سمي ويلا دلته خنا كورونا استنا بازار ته داسې نو پلی سټیشن دا پلی سټیشن وو ما په خیال دا کار پاک وا دا د ګډ له لیست دی ولا کچ دا بس پلی سټیشن غوړي دی دا په تلنه مو ډېر زور تعمیر دی اوس ما په خیال بند دی هوا دا ته وګوره دوازې سمټ کوو څنګه خوري څو دی په بیا دی نړۍ نه وای دا تاریخ دی هو دي اون لايت فوكس لغير نص باب نعمل نفس كده هاي هاي مرده تبيات زايرا ورسيدي اوغ ليري لاش لاش كمان ميجو بدي هذا شيخ تبتشيش بسي غوري ته دا علي داوا ټیک ټاک ته ودغه کې شیخ په ټیک ټاک کې فالو کې آی ډی د چشته ټیک ټاک دا نه نه مکو داوت دی هغه خلک به وګوري او شی به ورسی زده کې زه به دلته سا آی ډی به منشن کوم ورته نو ستانه د خوښ چې خلک تا فالو کیا یا ا بس یی دې چې زه پیژنه ما غو یو اتیا سبسکرایبر دی پاتیا کې بده یو سلویټ ته زړه درته شي چې تر از دا شي خای دی او په ټیک ټاک ریک پاواز ریک پاواز وا زازو بو خاطر راسه ير بدس هوا ته زم موبایل کې بکشار ډیر جی اوړو پداکشتي کې په واوړو په یې سم مش کم نه لرو مس کی وو دې هندوال خو نه زنه یم زی وبوت پر وام شبه نکلی لا بریج ونه؟ آه و بینه بس باید اخواه تکلی وای پا دا بریج باید اخواه تا؟ آه او درزا وست لارس بس سنگزه خواه بریج تا بزان رو بیو لاره بیو لاره بیو لاره چنگ ناس تا یه بلاره سه بلاره سه چنگ نسگیه بلاره یه یلا تعال
گونا با دالی پشکن سویمین خواهد؟ درزا وارسن یا مز بچ پدا بوش که لارسن دا خپل پرایویت بوتون را اوگه نا دا اون تا درولی یا سا ساعت بیسا وارکه چی را پیدا که؟ اوغ دیم اما اوغ سر را اخلی را درزا وارسن نمی پشوان اندی که را یا وان سن لارسن اکسپیرینس با جنر آخلم دا بدر کم زای بکللی دا شیخ نه به په خبر دا بدر کم زای کللی دي صخه پاکستان دا غلی لکندار چې به و دا در پاکستان کې خو دا به دوه بد دا خوشنیان دي په خاطر ډیر دي چا خاطر ولار چې لغه کوي حالت وبډی دي ودره و به ګور تو حالت ډیر دي دلته په دوه دي اته مارچ پوښنه ها د سټ پر اجر راځه د سټ بس د سټ چې راځي بیا سمې دا ماز پوښنه مرته ها یو شو تا تا پات راځي چیر حاله باز بس کوم غوړ چې سمې ګورم نه پښه لا سره پښه لا باسه برابر راځه بیا ګورم دا چې شو بده دا خو دلم بدون دې شیخه فن ماوا د دې خو هغه بوتونه چې ولاړ والا ته به ورسو به بلم دې کشتیان چې جوړ دې دا یو د اسا د پاره لا سید ګړې بدل تکشین شیخ خدا دې راته ناس به څنګه جوړ کړې دې رواني دا و غارونه دې و دل دا خپل وړه د بیا مل رواني پر وړوم روان دي دا په ماشين رواني دي که څنګه ته یو اوبه دي غار دی او دا د څه د نن نه چې خلک پر رواني واه هغه دا سره راځي راځي کو یا پر وړ څنګه رواني دي وګ ګور پر وړ روان چې لاندې مزکه خو به لاندې ولاړ وسته تر شو مې چې دا لکه سره لم به داسې څه غوا ده فار ماست روله زه لا ولې ورځه ما مونږ ته واخه هغه ځا سمه اوسه وا غارو سره دا زویا ده زویا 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 هی کومه خبر یو زویا هی کومه زویا زو بلوک کوم راسه دا پارکور ته دغه کا الله زیرا ولم بیا دا ولاړس دا بلوک یو سو وا دا پارک دغه کا دی پارک چیش چیش تا پزور وا دلته راسه دی بیا کوم څه په انګلیش وا دغه او بس هسته څه انا اغه خاطر یو ځای جولیستا جولیمستا بلچستا بل انا ته وستا ته اوس په منکه
يا عزت ولا مير مر المنس كودر سازو بيابلو جوجر زدا وركم شادي دا زاي واركما اوكي باي هذا عصر برشلونة ماتش سوكراس في سبعة أربعة مسؤول عصر بس. تدي الغدا بارو دريس الور باوند. دريس الور باوند ساعات راي. بريوس ساعات راي. لكن ده كيم ملكتشوفه دلیل آبانی مزگار فیشه خ. مزگار وچ مزرالو. مزگار وچ مزرالو و. آن پارک مو اکسپلور کی مکرور کی آرشه بالا بندیزه. موز خالق لاش رودی. علون نبرع لکری. دعوت لاش رودی. دعوت لاش رودی. علی دعوت دلیدی. بلم دینو می ولع کجستی. و مخی مازی پیشنم. نو اغا عرب اغا پیچلی مشتان چوه نو بس نو دی وای در زابر در دلتا بارو چه چیسی کیز در چیسی مکیز دا اغا بعد وای رارزا کورت نو مزم در کور پلار را وانیو النبي صلى الله عليه وسلم اوكي صح اوك ما شاء الله وانزل الله سكينته عليه على النبي على النبي ده خبر السركي انا اول مره اتعرف عليه قرده عرب شغله مسلمانك لما بكار ميبي عودي ما بين سلطه فتي موتر مولوكا راضي عصير استاذ راضي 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 The same people have the same people. The same people have the same people. The same If you don't try to learn about consciousness, consciousness like profound. What about consciousness? It's mystical. You have no ground in. What do you mean mystical? Don't give me all this mystical bullshit. I want you to go and come to me to the to Great Ormond Street Hospital, to Great Ormond Street Hospital, and tell me about that's fucking consciousness. That's unfortunate. Come that on, it's very unfortunate, and it's not the only place. I want you to tell. I want you to come to the brain cancer. So what if they want to live? It doesn't matter whether they want to live or not. They've been born. They've been born with a desire to live. But the whole thing is a scam. Well, yes, it is. Sex is a scam. Mass garmir. No, that's not why they had you. Whether you're delightful or not, I'm not so sure, but it's irrelevant. They didn't know whether you'd be delightful or not. Why did they have you? Because they wanted to have a scam. That's why they had you. And they pretended. One second. I've already answered that many times. This guy over here, what makes it even worse, is that not only did his parents have him because they like to shag, they deluded themselves. They deluded themselves. They deluded themselves to thinking that the creator of the universe wanted them to fuck. The creator of the universe. And these guys probably didn't. Because I had kids because I was ignorant like you at the time. That's right. You wanted to have a sex. Yes, I wanted to have sex. I fell for it.
I fell for the scam of sex. Well, you're embarrassing. Have some self-respect. And this guy's proud that he impregnated two women. They had a gunner actually. I'm not talking your shit. Why are they already proud? I'm not going to tell what he said. سر تو غره باقتا سخت لاسن سخت پروتین پرلی دی علی داوا ولاری ما فاتو لا ما سی او گیا سی خلقو علی شو برابر اسلام از دی بیسٹ ریلیجن ایور Last name, but I'm not sure. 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 I'm not s